کی د تماسو پیری وی چې ته د کورو دی نه اخرایي خو دې د ځان نه مبوزه کنه دین دا سر با سینما له بکو دا د څه سودا به څوک راوړي خدای ان چې دې بس کړی چې باندې سلام علیکم و علیکم سلام مې خدا چې نه ما په زمته غوستي او ته اسمع راځي و عم تعالی کوم او ځای راځه ما کنه شي سره دې باندې څه پټه لګي مردا خو دې خدای بي خو باشي خدای دې ځان کدن کې خدای دې امين امين خيري وته ما کوا بيام ته بلي نه خبرو ما ولي خبر خو نه نه کا ته ته خبر کا کنه بيام ته چې کار ما ما جيره خو مې در سم په خاط کو به دومره تاسو دومره کنه چې یاد بسای راوا چا وا لم سنگا ایسی دن نقرتی دی اب اتا نظر اس طور کمیورا قیسا جاری ساتا قیسا دارا کنا چیزے خوصم ما خبر کیوں ما خا بتا جو گو تمی اسے چلو کو آخر آتا سبی وی پکی چی خبر خوارا کچی ما بالا من او کرے آگا دی او بی پیسی تتا جا او بی تتا غیب سا نا دے خطا ہر کون بی پیسی را ہون دے کی ہر اکمان پا سیرا اسے چاہتے گیم سے سکٹری آگا کرے ناستی ورسے تا پوتو کے چوارے آخو نو خبر را باندے کے پی دمرے دمرے کو دے بنن بیا مالا کار گوری دے بنن بیا زو گوری کار موٹا پور نبا وارکو میں کار دے لے کتنی دی وی سنگا سنگا آئیت آگا آگے سرے پا پٹی کے لام والار امیلی تا کدا خبر درو غ بیا بسی بیا کدا خبر درو غ کنا نو چې تاسو وای زما نوم سیدا مې دا سور چې پس مکه نه نه نور باندې پس مکه ورنه نو سیدا اګوري شاو نو هغه نه بدا بریک کټ کې کټ کوم ماته ز سیدا صحیح شو دا خو واشه دې بار دکاندار ته وکنا ربون سره ته ته کنه راواله کنا او یو دوبه دې تور چیر راواله خو دا پندوستو ته غټ نیږي خدا او دوبه دا نه چفچم وایم سیدا نو ته په ما لا کار زاره بیا دغه ما ما سره خلولې وي او دا دونه خلاص دسي دغه ديزاين چې په نرم داسو سودا کې ما لا چې خو دا پینتور او پو یو دونه چا دا خو بینه نه دغه کی ما په ديزاين چې په پکې وایلا زه ثانک یو ویری ویری مچ زه ځان چې په سواله بیختی ولې 100 روپو وسره پروړي او بینځو په وایي بینځل لسته بیا راوړو نه یو غانه صافلا لا چې واتم پر سند اسیدان اسلامي یو وارو لا سره ما په خپل ولګي تا د خما سو پیر در کما ځان نه را ده کما لانا تاسو دومره خاصه خو نه دي ما باندې په ستر ګرو باندې ټول مردان ما غشتي ری دا مال په سی چې سره یې غاله مالم را له ځان لم را له سپې کې ما څه کار چې تعال را له یو وان نسوان راګي او مالم را له ځان لم را له درک ولګوا نسوارم دې اس دې تر جیب باندې السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سنة سيديار خادي جبتا سلام سكا بعددتا والله بددتك ولا رو لو تنوش ليش في روزي تابي تناسي في تابي تم ناسي وذا من يوم مرقل لغا من تبي داسي كاروكي شبي بدا بيروزار خلق قولوا يتوب خلق لنا وكاريوكي نعملا نو بس بام داو كاركي كنيرا كاري شو ما خوستاتو كاري كرو يالا نعم دا کار کنه اچھا میں خر کو تبے ماوا بھی لو پڑے را غری پیسے میں تے غستی ہو اخ پی میں تے اس لگا گن کبھی بھائی تے تو نہ لو چھو پتو پا ماما دے چھا دے تے باگا بو خو پی دو نا کدا لگا گن ملا گن بم کو اس خ الحمدللہ دے تے لو سلورن بیا شتلا زکال لتے لو ما تقریبا دا شپاله سمیشه بوده په دې کولا غولي تکوا اوس خو چې کم دې مون غلط کارونه پری خېلي خو شکر دې الته کې یو سړی وو په مون باندې ډېر لخوا پښو تاسو غریبانه دي یو وخت افسر دې خو ډ افسر دې ناغه مونږ نو کرے راکړي دې الله پر ما دا خلک نو کران کوي ویلې کې پیسې دې الله نه ولا او تم دا پین فګوري وا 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 یا کا پودا خو سکیورټی والے دی یا کور دی والے کا پودا سر د ماغه نیک او دل زموږ ته را روان چا چی ته پکې څه وې وکې دا واستانه او کړی نیکې یې شه دوه پوښتې کنه او کو نو کو دی والے طالب مو کا ما مال به وي شي کار دل و کو بس څه نه کنه دا دو بیا دا دې پېټې خو ما سره رښتا او ها در با کو دا یا را من کو ساته د کو نو وې دی او نو نو کری کړی دا په خپل راشه بل زغان سو یو لاکا کړی یو لاکا یې پیره کړو غټ غټ راو دان اخترې وې دان ها تا کوم نه الا الا بس مو شمار ما شمار ما بلم دا کړو په دې ګوره خټې شي دي ما کوم مل دکیا یعنی 200 روپیه میاش پدی ته ماما به دا میاش یو لک روپیه اخلي چې دوه میاش نو کړې موکړه نو بل کا شي او چې بیا په درې میاش نو کړو کنو درې لک شي 200 درمه پکې دا پاتې شي اره کدا خبره دې صحیح دا یا دا نه وړي مانا نه پیسې دې مالا زړو کړو نه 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 اخې کا نو کړی را له کا سړی انا دا خدای نه بختا سیدا سیدا دا ثانک یو ویری ویری مچ په مخه دې ښه ځه ما زی په یار انا کړی و یار نو چې ګرځې ته مای ګاډ
يا خدا اسلمي فتمي سيدا دا چا هزار والي دي والي وريدا ودين ابو دريده انا خبي باسو ستاسو دا چا هزار نو وراده جيزو سيدا دون شو دا چا مون نو كاري كولي هنزال دا كاني ور كده باندي اجي سم نا كباب فرم رازا اگر ما جي حكم زا سيدي مردكي سر دا اسلمي ودا چانسي سكي هلا تو ولا پیسے دا جي برو است يا غرق شي يا غرق شي زبد غرق اکڑے جوڑے دا اسونا خوشحال ہے کچھ نارو پدار رہن زم دارو دے دا و زم جمال امراد سلام علی مرد کیا چل سرے دارا تو آیا چل سرے ہاں ہم نو قسم کنا ور ما خلق نو کران کو اعوذ بالدین نو کر کما سنگ نو کر کما تو لو آیا پس طریقہ سنگ چل سنگ نہ تو خدے نے بخت ہوئی زما افسر دی یا غر نو کرے را کڑی دی 5000 روپے میاشت دی ہوئی دادا تجاوی دادا دی تو کسانو وی کنه اسلم دی گو اسلم او جانسی خدای ر غر کا دی چ سوک دا ټک ناړولی دا پور غاړ نری راغلی وی والے او غر کې کړي تبو برباد کړي مطلب میدار ته غن کا پانی دا خدای بنده دوی ټول اور د قماړ داړي کوي او یو ببل او بل ببل ورا چ یو بستخ دی خدای پاک نو دغه ما ته وی وی ما خلا پرخه دا ها پرخه دا وی منګه سلو ما سولتلو ها پیرا خدای بنده رو دوی پدی خواگه جبا خو خلق دوی تباو برباد کرده خوب اصلا را شکار ده کنه جزا خوست القیامت بدا تکستا یا نیسی ناری میواری دقا سخی بس خدا وادا وادا کوا دلارم باوارا وزا جواب برگو وادا زن نسو کلی که بشر بونو شرمی دوی دا مرده کی دلا ساوستو او دا ډیره ګن کپا چته باندې خیر وکړه دا څو ګورې دې ور لړولې ته تو څو ګورې دې ته ګن کپ پي دا را تو وای تا پیسې چاله ور کړې دي دا تو پیسې ستا ته نه پیسې ما نه غشتې دي مردکیو وې نو کړې بدل کوم په قانون مطابق یا دا قولې ته هم کښه زب تا ته یو خبر وکم چې سوي ته و دانګرو به دانګي دا سکاتې د شمشته ډاله یو نن خو دې بری داسې پیښې دي کنه خو دا بری دې باندې داسې ډېر کومه دا سی خبره نه ده کنه ویم کو چرګه می کاسیر نه بل کر بیگ نه چوله دار چا د خپل خوړی نه ناسا جنه تو را باندې او تام مس په ما پسې پکلی کې وای تو نه کولو او دا سی خبره تو ورزا دې مرد کی در بزه ګور مال خو دې وای وې دې تس کما راځه لکه واځه دې سپې جنما دا سی کار دې کنه چې مال او پیسې راکې او په دې ځای به راکې او د قانون مطابق راکې یو خدای پاک یو وسلره نه څه وایو ماما څه سمې تور باندې وو زمو دي خاني لړما بلا وا غلباندی خدا دی ها یو خبره تا کوم غل چاته وې یو تا باندې وې بریک باندې ساتل کال باندې ماشم باندې زاوی ما یا سر کو دتا سوالی په خبره نه پیګه دو ککړ مرد کی او خلګ ما تا وای زما په دې راک نوم دې زما په نوم خلک واړو د کوي یو خپل نه دروغ باندې وای ز تا باندې پیژنم تا باندې دا دې باندې وینه باندې نه ساتي دې شمله باندې ساتي شمله باندې باندې ځان باندې تبوس باندې باندې ماجته خپل باندې باندې ماجته غریشا مې دا قرضدار سترګې خکته ما دې خو دې کو په ما دې قرض نو کنه نو وجل مې تبوس ما ته خبرې کې یو مردکیا و دې خو دې وې چې زبتان جم دې پرې نه دما زبتان کې د چتی ټیکټ ټیک کوم سور باندې کوم دا لما زبان باندې تور باندې بازا ها غل باندې ټول ټول باندې غل دې ما باندې پیسې باندې وړي Oh my god!
سرکودیا استاد لاس خو غل کان کب داگو دا تورا باق خاندان لقصول اخوارو نم پیدا کو او استاد لاس خو شرمیدو بابا جی دادو لکدل دا خدای لیک بخت دا خو استاد پا عزت خوا پکیگا ما زما پا عزت خوا پکیگا سرکودیا او زخو تا پا شرمولو شرمولم شرمولو چنگا پا کلی که مدل نوم نورم یاد کو بغلات یو بداکو کی نہ باو تبی نو کرے ول راغلی دی نو کرے راغلی ترا تو ما چتا کی خر پر تکری پر کی دی یا ہم خود کو لگے کہ تم جو حیات کی ما سر کو دیا داسی خبر ہے چری منے کو دارا تو آیا او پیا او سارا تو آیا اگر پیسے رس کر پیسے او بس بابا جی پیسے کم دی پیسے رس کر ول نہ چ وجنم دے پیسہ لا کم دی یا تم غل پغل بوڑے دے کنا سمعت لبو مطلب دا کہ پیسے کو مانا سمو چانسی واغشتے سو